السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. په دې هیله چې ټول ملګري به راته روغ جوړ وي. محترمو، زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع ده دا مسله چې یو سړی د خپلې کوروالا سره کوروالی وکړي او انزال ونه شي نو د باندې غسل واجبېږي که نه. محترمو، په دې مسله کې جمهور علما، صحابه، تابعین، ائمه مجتهدین، څلور واړه امامان په دې متفق دي که یو سړي انزال ونه شو او دی کوروالی وکړي، جما وکړي، نو په ده باندې غسل فرض کېږي، غسل پرې واجبېږي اګر که انزال یې شوی دی که نه دی شوی. دې مسله کې اول غوندې اختلاف و. بیا وروستو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه صحابه راجمع کړي، مشوره یې وکړه او بیا اعلان وکړ که د دې نه پس څوک د دې مخالفت کوي نو هغه ته به سخته سزا ورکول کېږي. او صحیح احادیثو کې په دې باندې تاکید راغلی چې باید سړی غسل وکړي. لکه حدیث شریف کې راځي، عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي اذا جاوز الختان الختان وجب الغسل فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم فاغتسلنا. وکله چې یو ختان د بل ختان سره تجاوز وکړي، یعنې د سړي شرمګاه د ښځې شرمګاه سره بلا حایله ولګي او دخول راشي نو په دې باندې غسل واجبېږي. وایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا چې کول بیا هم غسل کوو. او بل روایت کې راځي چې یاره انما الماء من الماء. څوک دا خبره کوي چې غسل نه واجبېږي هغوی دې حدیث شریف نه استدلال کوي چې اوبه چې دی دا د اوبو نه دي، که سړي نه اوبه ووتې نو غسل به د وکړي، اوبه به پرې واوړي، او که اوبه چې سړي نه ونه وځي غسل پرې نه اوړي. نو دې باره کې راځي ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه فرمایي كانت رخصة رخصها رسول الله صلی الله علیه وسلم في بدء الاسلام. دا په ابتدا د اسلام کې رخصت و. ثم امر بالاغتسال بعده. ابو داود شریف روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وروستو د غسل حکم کړی. او بل روایت کې راځي ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا جلس بین شعابها الاربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. کله چې زنانه سړی کینی د کوروالی په حالت کې او کوشش وکړي نو د باندې غسل واجب شو. او بل روایت کې داسې الفاظ راځي، مسلم شریف روایت دی اذا جلس بین شعابها الاربع ومس الختان الختان. ښځې ته سړی کیني د کوروالی په نیت باندې او بیا یو ختان یو شرمګاه بله شرمګاه مس کې ټچ کړي فقط وجب الغسل، غسل واجبېږي. نو په دې صورت کې غسل واجب دی که سړي انزال شوی که نه شوی. الله پاک دې موږ تاسو ته په دې خبرو عمل کولو توفیق راکړي. اخوکم فی الله ابوالحسن عتیق الله شیرزاد. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.